د پلازمینې په ګډون د افغانستان یو شمېر نورې برخې په سپینې واورې پوښل شوي. هغه واوره چې د ځمکې د رغېدا او کروندو د رژېدا زیری لري، خو بېوزلو ته له یخنۍ د رپېدا او د ژوندانه د مړاوي کېدا پلمه ګرځي. ځکه چې ورښتونو کې د بنسټیزو لږوالي یا نشتوالي له کبله لارې بندې شي، کورونه ونړېږي او د سوند او خوړن توکو بیې هم لوړې شي، نو په پایله کې بشري ناورین وزېږي. د هېواد وروستیو ورښتونو کې څه باندې 80 کسانو ژوند بایللی او له 100 ډېر نور کسان ژوبل شوي دي. د دغه ناورین په زړه کې ګاونډیو هېوادونو څخه د راستنه کړای شویو کډوالو، ختیځ کې د وروستي زلزله ځپلو خیمو او بېوزله کورنیو وضعیت په تړاو هم اندېښنې لا ژورې شي. د ورښتونو دوام پر مهال د مرګ ژوبلې د مخنیوي یا لږوالي لارې او چارې څه دي او د بشري ناورین کابو کولو کې څوک څه ونډه لوبولی شي؟ له میلمنو سره یې راسپړو. درنښت او هرکلی. نننۍ سپړنه کې مو زه خاطره صفای ملتیا کوم. په پیل کې د خپرونې موضوع په تړاو زموږ د همکار راپور خپریږي. دا څو پرلپسې ورځو راهیسې درنده واوره په وچ افغانستان وریږي. سیلانیان او کروندګر یې هرکلی کوي. د الله تعالی په فضل او د هغې په کرم سره په نورستان کې دا د واوره وریږي او د نورستان ولسونه ډېر زیات خوښ دي، خوشحاله دي، چون د راتلونکي کال د هغوی د زراعت د اوبو کمښت سره نه مخامخ کیږي. نو د نورستان د ښایست او ښکلا د پاتې کېدو لپاره واورې او دا څو پرلپسې ورځو راهیسې درنده واوره په وچ افغانستان وریږي. سیلانیان او کروندګر یې هرکلی کوي. د الله تعالی په فضل او د هغې په کرم سره په نورستان کې دا د واوره وریږي او د نورستان ولسونه ډېر زیات خوښ دي، خوشحاله دي، چون د راتلونکي کال د هغوی د زراعت د اوبو کمښت سره نه مخامخ کیږي. نو د نورستان د ښایست او ښکلا د د رپورټ خپراوي په ترڅ کې د رامنځته شوې تخنیکي ستونزې له کبله بخښنه غواړو او سپړنې لپاره میلمانه دي فرانسې څخه زموږ خبریال عبدالله حمیم چې وروستیو څو ورځو راهیسې سرچینو او ځایي اوسیدونکو سره د اړیکو په ترڅ کې د ورښتونو پیښې شیبه په شیبه څاري او د پخواني مشرانو جرګې مرستیال محمد آصف صدیقي. عبدالله، کابل او نورو ولایتونو کې د ورښتونو په تړاو غورچاڼ له تاسو اورو.
سلام تاسو ته او ټولو لیدونکو او اوریدونکو ته. تیرو څو ورځې کې د افغانستان په ګڼو ولایتونو کې بېساري واورې او اورښتونه وسول او خلک وایي چې په تیرو څو کلونو کې دومره دوامداره واوره نه وه سوې او حتی په داسې ولسوالیو او ولایتونو کې هم واورې وسولې چې په تیرو 15 کلونو کې هلته هیڅ واوره نه وه اورېدلې. خو متاسفانه د دغه واورو او بارانونو د اورېدو پر مهال د ځینو کورونو چتونه راپرېوتلي دي، ځینې کسان په واورو کې بند راغلي دي چې طالبانو اعلان کړی دی چې 160 کسان په دغه واورو او بارانونو کې هغوی خپل ژوند له لاسه ورکړی دی او 110 څخه ډېر کسان زخمیان شوي دي. له 1500 په شاوخوا باندې کورونه په بشپړ ډول باندې ویجاړ شوي دي. د دې ترڅنګ ځینې د مالدارانو ځینې څاروي هم تلف شوي دي او د دې ترڅنګ د ګڼو ولسوالیو لارې اوس هم بندې پاتې دي چې په هغه کې موږ یو مثال د غور ولایت څخه ورکوو چې د غور ولایت د ځینو ولسوالیو لارې د تګ راتګ پر مخ اوس هم بندې پاتې دي. او څه موده یو ساعت مخکې یو راپور چې موږ ترلاسه کړ دا و چې په 48 ساعتونو کې یو ناروغ د غور د پسابند ولسوالۍ کې د ولسوالۍ تر مرکزي روغتونه پورې د آس په واسطه باندې هغه رسول شوی ځکه هلته لارې بندې دي. د دې ترڅنګ اروزګان ځینې ولسوالیو کې هم ورته وضعیت دی او د دې ترڅنګ په بامیان ولایت کې تر ټولو بدترین وضعیت د کونړ ولسوالۍ د هغه زلزله ځپلو کسانو دی چې هغوی اوس هم سرپناه نه لري او خیمو کې ژوند کوي او د هغوی وضعیت په ډېر د اندېښنې وړ دی. ځینو نړیوالو مرستندویو بنسټونو هم د هغوی د وضعیت په اړه باندې اندېښنې څرګندې کړي دي او هغوی ویلي دي چې ژر تر ژره باید دغو کسانو ته مرستې ورسول شي. په کل کې په افغانستان که څه هم ځینو داسې وړاندوینې کېدلې د هواپوهنې د ادارو لخوا څخه چې څو کاله دوامداره وچکالۍ وي او دغه ډول بارانونه او واورې به د افغانستان لپاره ډېره ګټه وکړي. خو د دې ترڅنګ سره له دې چې ګټه به وکړي خو خلکو ته ډېر مالي او ځاني تلفات هم واوښتله. ښاغلی صدیقي، یوازې ګوتشمېره ورځو کې د لومړنیو شمیرو له مخې څه باندې 80 کسانو ژوند بایللی او 100 هغو څخه ډېر ژوبلیدلي دي. دا آیا عادي ناورین دی دغسې حالاتو کې؟ د الله په نامه تاسو ته او تخنیکي همکارانو ته لیدونکو ته درنه میلمه ته حمیم صاحب ته سلامونه وړاندې کوم. دغه نه وروسته زه فکر کوم چې یو طرف خو په دې 20 کاله په افغانستان کې د طالب له لاسه افغانان په د انفجار انتحار لاسه مړه سو، شهیدان سو. اوس چې د طالب په موجودیت کې د طبیعي حوادثو له لاسه یا د واورې یا د سیلابونو یا د زلزلو له لاسه چې رسیدګي ورته نشي کولی، مدیریت نه لري، د دې نه مخکې باید حوادث طبیعي وزارت آمادګي ولري او متاسفانه چې دوی دغسې مسالې ته توجه نه ده کړی چې چیرې دغه په وخت باندې د دې نه مخکې چې دا واقع رامنځته کېږي دولتداري داسې نه ده چې کله چې یو موضوع واقع پېښېږي دغه نه وروسته باید اقدام وکړي. دغه نه مخکې باید چې دوی آمادګي درلودی، هواشناسي باید راپور یې ورکړی باید چې په دغه ولایتو کې د واورو ورښت په کوم اندازه د دې نه مخکې باید ټول هغه ولایتو ته باید کوم حوادث طبیعي له ادرسه چې کوم کومکونه باید هغوی لپاره په نظر کې نیول کېده باید هغه ولایتو ته انتقال کېده. د دې په څنګ کې وسایط، پرسونل چې د دې د تلفاتو مخنیوی شوی وای. متاسفانه چې موږ متوجه یو چې د طالب په موجودیت کې د لپاره چې دوی اکثرا د دوی د هدف نه شروع تر یا پورې نه تعلیم لري، کله چې تعلیم نه وي احساس نه وي نو طبعا هغه مدیریت باندې سپیږي، هغه په پلان باندې سپیږي، هغه په هواشناسي او حوادث طبیعي باندې سپیږي. همدغه ده چې موږ هره ورځ ګورو چې موږ افغان ولس په یو طریقه باندې د دوی په موجودیت باندې خپل ژوند لاسه ورکوي یا به خپل وطن پرې کېږي یا د دوی کورونه ویجاړېږي یا زخمیان کېږي یا د سیلابونو، د واورې، د زلزلې له ادرسه دوی متضرر کېږي. متاسفانه چې دغه پیښه اکثرا د طالب په موجودیت کې شوې ده. دا 15 کال روان ده او تر اوسه پورې طالبان موږ ګورو چې هیڅ نوع توانایي د مدیریت نه لري. او برعکس طالب مدیریت دا ده چې جهادي افراطي مرکزونو مدرسو ته ښه توجه ولري، دغه پیسې د ولس د عشر او زکات او د مالیاتو ادرس ټولي مدرسو ته لیږي، جهادي مرکزو ته لیږي، افراطي ډلو ته لکه TTP، لکه القاعده، لکه نورو ډلو ته ورکي. او د دې په څنګ کې طالب په خپله په عیش او عشرت کې د هغه نه په ژمي پیږي نه په اوړي پیږي
هغه فکر کوي چې لکه چې زه یم د ټول ولس باندې دغسې لکه ما غوندې حتی تاسو زه بخښنه غواړم یوه قصه وکړم څو ورځې مخکې چا سره زه غږېدم هغه راته ووایي زه د طالب مشر سره ما موضوع شریک کړې چې په یو فلان افغانان ولس لرو چې بیچاره خلک هلته د ګلپي پاڼه خوري ډېر بد حالت کې تاسو کومک ته موږ ضرورت لرو هغه طالب ورته وایي چې د 20 کال کې موږ په افغانستان کې په غرونو کې هغه واخه خوړلی دی نو بنا پرېږده چې د څو کاله دوی نه مخري څه پروا کوي یعنې طالب دومره بې احساس خلک دي د افغان ولس په احساس نه پوهېږي چې افغان ولس په کوم حالت کې ده هغه فکر کوي چې صحیح ده چې ته په غرونو کې تا تېروله خو تا خو باغي وې ته د دې وطن ویجاړولو لپاره نو تاسو فکر کوئ چې هم وړتیا نه لري او هم اړتیا ورته نه بولي اوسني چارواکي بله دواړو حالت کې ده هم د وړتیا موضوع ده قطعا دوی وړتیا نه لري او د دې په څنګ کې توجه د لپاره نه لري که چیرې د توجه موضوع وای مثلا په یو شفخانه کې باید یو ډاکټر متخصص باید پروفیسر باید شفخانه رئیس وای یا د مولا په نوم یې څوک راوستی هغه په چاره په څه پوهېږي چې دغه اهتمامات د شفخانې د پرسونال څه معنا څه خبرې دي او دې په څنګ کې چې په دې اساس وخت کې چې موږ باید صحیح پرسونال هلته استخدام کړو د دې زخمیانو لپاره متاسفانه چې موږ ګورو چې هره ورځ صحیح پرسونال منفع کېږي تعداد کمیږي او د دې په څنګ کې د جمهوریت په وخت کې موږ یوازې د 1 میلیون نه زیات ملکي مامورین درلود نه د مؤسساتو نه بغیر خصوصي شرکتونو نه بغیر د نظامي نه بغیر تاسو اوس وګورئ چې هلته په وزارت مالیه کې چې هغه خویندې چې موږ وظیفه درلود هغه ته وایي چې ته وظیفه پرېږده د تا د کور نه کوم سرپرست هغه نه به میړه به یې لاسه ورکړي ورور به یې نه لري هغه اوس څوک معرفي کوي په بهانه خلک داسې یعنې دا په دې معنا چې د خلکو نه د خلک دا د دوی په موجودیت کې د خلکو نه روزي اخیستل خلکو لپاره خنډ جوړول او د دې په څنګ کې قطعا یوازې دوی داسې فکر کوي چې په افغانستان کې د افغانستان هغه بیت المال پیسې یموږ لپاره یموږ د ډلو لپاره ده یموږ د ټیم لپاره ده نه د افغان ولس لپاره هغوی داسې فکر کوي چې یعنې افغان ولس په 40 میلیونه اکثرا د امریکایانو یا د تیر جمهوریت وایروسین یو یا د هغوی سره کار کوو په غیر مستقیم متاسفانه چې هیڅ نوع همکاري نشته بنان زه فکر کوم چې ولس نه زه غوښتنه دا کوم چې دا هره ورځ چې دغه ماتم په موږ روان ده راځئ چې ملي قیام وکړو د دوی په موجودیت کې موږ به هېڅکله ښه ورځ ونه وینو هره ورځ موږ بدبخت ورځې بلای مننه ښاغلی صدیقي پر حل لارو بعد خپرونې په لړ او وروستیو پای شیبو کې له تاسو څخه ستاسو لیدلوری ولرو عبدالله په افغانستان کې څو اړخیزې ستونزې خلک لري لکه د ورښتونو په پایله کې د کورونو نړېدل یا سړه هوا کې د بېوزلۍ له کبله د څوند توکو ته نه لاسرسی یا موږ دغه آس ولیده په ویډیو کې چې ناروغ په ډېرو هڅو د واورو په منځ کې غواړي چې روغتون ته ولېږدوي وس دغه شمیر مرګ ژوبله تر ډیره کومو ولایتونو کې د څه ډول پیښو په پایله کې رامنځته شوي له کابل څخه نیولې پروان فاریاب کندهار او ځینو نورو ولایتونو کې بلخ کې د مرګ ژوبلې راپورونه ورکول شوي دي او اکثره په داسې ځایونو کې چې هلته کورونه نړېدلي دي او یا هم خلک د برف کوچ څخه لاندې شوي دي په داسې مواردو کې دغه مرګ ژوبله رامنځته شوې ده بالکل هغه ویډیو چې ډېرو لیدونکو به کتلې وي چې د غور په پسابند ولسوالۍ کې یو ډله کسان دي هغوی یو ناروغ غواړي چې د روغتونه پرې ورسوي په ډېر بد حالات او ډېرو سختو شرایطو کې د ناروغ دوی هڅه کوي چې د دې ناروغ په ژوند وژغوري اوس دا یو مثال و چې دا تر رسنیو پرې راورسېدی اما کیدای شي په د دې یوې اونۍ په جریان کې داسې لسګونه او له لسو څخه هم زیات اضافه داسې نور کسان هم له ورته ستونزو سره مخ شوي مثلا بامیانو کې د دې ترڅنګ نورستان کونړ غور اروزګان فاریاب دا په دې ولایتونو کې چې ډېرې واورې سوي دي هلته اکثره غرنۍ سیمې دي او هلته دغه ولسوالیو لارې طبیعي ده چې ډېر ژر بندېږي په عادي بارانونو کې هغه لارې بندېږي د خلکو تګ راتګ ستونزمن کېږي او هلته داسې سیمې شته چې هغه په لسګونه کیلومتره لا اضافتر هلته روغتیایي مرکز ته او نه هم د ژوند کولو نور اسانتیاوې شته خو خلک د یو مجبوریت له مخې هلته اوسېږي او مسؤلیت د هغه کسانو جوړېږي چې هغوی سر د واک وي او په قدرت باندې وي چې هغه خلکو ته د ژوند کولو امکانات ورته برابر کړي خو کله چې دغه
داسې طبیعي ناورینونه رامنځته کیږي نو دا معلومدار خبره ده چې عام خلک چې د هغوی د ژوند کولو سطحه ډیر په ټیټه سطحه باندې دي، یعنې هغوی د ژوند کولو امکانات تر ډیره پورې نه لري، هغوی په خټینو کورونو کې اوسیږي او ډیر د غربت ژوند تیروي، نو هغوی طبیعي ده چې هغوی ته تلفات اوړي او هغوی زیانمن کیږي. خو د دې ترڅنګ تر ټولو اندېښمنونکی وضعیت د هغه بارداره میندو دي چې هغوی حامله دي او یا هم د هغه شیدو خوړونکو ماشومانو دي چې هغوی شیدې خوري. نو په داسې یخني حالاتو کې د هغه کله چې هغوی ناروغ کیږي د تر صحي مرکزونو د هغوی رسول یا هغوی ته خواړه برابرول ډیر ستونزمن دي، او دا ډول د ډیر خلکو څخه موږ معلومات ترلاسه کړي دي چې په خاص توګه په غور کې، په اروزګان کې او نورستان ولایت کې ډیر کورنۍ له دغه ډول مشکلات او ستونزو سره مخ دي. په ډیرو سیمو کې هلته انټرنیټي او موبایل شبکې هم کار نه کوي چې خلک د هغوی له وضعیت څخه خبر سي، یا هغوی مثلا کوم مسؤلو کسانو ته یا کوم چاته زنګ ووهي. نو چې حقیقت سي د روانه اونۍ 3-4 ورځې خلک په ډیر سختو شرایطو کې وخت تیر کړ او دا وضعیت اوس هم دوام لري، ځکه د ځینو ولسوالیو د ځینو درو ترمنځ د رفت آمد لارې اوس هم تړلې دي. ښاغلی صدیقي، که څه هم افغانستان د روسیې په څېر هیوادونو سره د پرتلې وړ نه دی د امکاناتو او اسانتیاوو له اړخه، خو بیا هم دا ډول هیوادونو کې یا د سیمې ګاونډیو هیوادونو کې دا ډول اورښتونه د کابو کېدو وړ دي. لږ تر لږه د مرګ ژوبلې ډیروالي څخه مخنیوی کیږي. اوس د مرګ ژوبلې د ډیروالي لامل په افغانستان کې تاسو څه کې وینئ؟ د بنسټیزو لږ والی که نور موارد؟ لکه مخکې چې ما اشاره درلود تاسو ته، که چیرې موږ دغه دلته که واقعا مسلکي پرسونل دوی سره وای او هم په هواشناسي بخش کې بیا حوادث طبیعي کې، زه فکر نه کوم چې موږ دومره د تلفاتو شاهد پاتې کېدو. د لپاره چې په عادي موبایلو کې وګورئ چې د 10 ورځې مخکې آب هوا ته معلومیږي چې په کوم حالت کې ده، بیا هواشناسي هغوی لپاره پیشرفته هغوی سره امکانات وي، نو بنا نو کړی شي چې حتی د یو کال مخکې راتلونکي کال لپاره هغوی پیشبیني کولی شي چې د ورښتو په ټولو مسایلو باندې د طبیعي حوادثو په اړه باندې بنا دغه نه وروسته به دوی کولی شي کابینې ته وزارت حوادث طبیعي وزارت ته هغوی کولی شي چې هغوی ته راپور ورکړي او د دې په څنګ کې هغه ولایتونه چې دغسې مسایل رامنځته کېدونکي د هغوی لپاره د مخکې نه مخکې امکانات هر څه ورته برابر شي. زه فکر کوم دومره موږ د تلفاتو شاهد نه وو پاتې، مګر کله چې داسې مسلکي خلک هلته نه وي او پرسونل اکثرا یوازې سوټکراسي وي او میم زرمال ټول زما یې هغه د بوشکې او د دغسې سیاست وي، زه فکر کوم چې دا اوس هم چې کوم همکاریان زه چې معلومات لرم اوس هم چې همکاریان شوی ده د ولس په همکاري سره یو بل سره همکاري کړی، یعنې د دوی د طالب په موجودیت کې هیڅ نوع همکاري ولس سره نه ده شوی، او که چیرې شوی وای دغسې حادثات به نه وو پېښ شوی. د دې په څنګ کې موږ چیرې موږ ورته وګورو د کونړ موضوع وګورئ چې څومره تلفات موږ درلود، که چیرې دغسې یو صحیح مشروع نظام وای د هغوی په موجودیت کې نړیوال باید هغوی سره کومکونه کړی وای. اوس وګورئ چې اوس په دې ورښت په حالات کې تاسو وګورئ چې موږ څومره تلفات لرو. د لپاره چې دوی تاسو د کونړ پیښې څخه یادونه وکړه، یونیسف د ویډیو په خپرولو سره ویلي چې د کونړ زلزله ځپلي بیړنیو مرستو ته اړتیا لري. دوی ویلي چې لاسنیوی کوي، مرسته کوي، خو لا ډیرو مرستو ته اړتیا لري. او په هغه ویډیو کې چې خورا زړه بوږنوونکې ده خیمې دي او په هغو خیمو کې دغه زلزله ځپلي پراته دي او دغه خیمو د واورو په منځ کې دي. یعنې دا له تصوره لرې ده چې انسانان د په دا ډول شرایطو کې په دا ډول حالاتو کې ژوند وکړي. له زلزلې ډیره موده وشوه، پرته له شکه چې افغانستان د اړتیا هومره بنسټیزې نه لري، خو آیا دومره تشه چې لږ تر لږه د دومره ډیرو او کلکو ورښتونو اټکل ونه شي او ورته چمتووالی ونه نیسي؟ زه غواړم دې دوه موضوع ته اشاره ولرم. یو دا چې د طالب په موجودیت کې ما مخکې اشاره درلود، قطعا دوی وړتیا خو بیخي د حتی د صفر ته هم نه رسېږي. د لپاره چې وړ شخصیت وړ کادرونه نشته. کله چې وړ شخصیت وړ کادرونه په اداره کې نه وي، هغوی څنګه پلان جوړولی شي، هغه څنګه د تخنیک په وسایلو پوهېږي. نن 21مه پېړۍ ده، د هوش مصنوعي سیستم ده،
باید چې په ټوله معنا دوی پوه وي. متاسفانه چې دوی هماغه توپدانې څنګ کې ایښی ده او د 200 کاله 300 کاله سیاست چلی همدا یو طرف. بله غواړم مهم موضوع ته اشاره ولرم، هغه دا چې د طالب په موجودیت کې تاسو وګورئ چې امریکایان چې 2 میلیارډه چې هغوی دغه 2016 چې باید کومکونه سوی وای د افغانستان بیخي لس کې نشته، ټول دنیا کې ستا یوازې افغانستان د دوی په لس کې نشته او د دې په څنګ کې اروپایان روښانه قطعا دغه کومکونه د دوی په موجودیت کې بند ده او د دې په څنګ کې حتی همسایه ملکونه عربي هېوادونه اکثرا دوی نه غواړي چې مثلا د دوی په موجودیت کې کومکونه داسې وکړي چې د امریکایانو د غرب نه دوی د تاثیر لاندې رانیسي. یعنی کله چې په پاکستان باندې کله طبیعي پیښه چې وسو زلزله وسو د کشمیر د آزاد کشمیر په ځای کې د همدغه د افغانستان د جمهوریت صحیح ټیم لاړ هلته هغوی سره کومکونه وکړي او د دې په څنګ کې کله چې دغسې پیښې رامنځته کېده همسایه ملکونه به خپل ټیم به یې لېږل افغانستان ته. د دې په څنګ کې دغه نړیوال اروپایان امریکایان به خپل تر اندازې پورې خپل کومکونه به یې کوله، مګر اوس موږ ګورو چې قطعا نه همسایه ملکونه ورته نه کومکونه زړه ښه کوي او نه اروپایان او غربیان قطعا کومکونه نه کوي. یعنې افغانستان په خپله داسې حالت کې نه ده چې موږ کافي بودیجه د حوادث طبیعي لپاره ولرو، مګر د یو مشروع نظام په موجودیت کې نړۍ موږ سره ډېر زیات کومکونه به یې کوله. هماغه و چې موږ په ډېر کم وخت کې د تلفاتو مخنیوی هم کوله او د دې په څنګ کې یو نو فکر کوئ چې د طالبانو د ښاغلی صدیقي د طالبانو د حکومت رسمیت او مشروعیت نه درلودل هم د نړیوالو مرستو د نه رسېدو لامل ګرځېدلی؟ بلې بله، یعنی واقعا د طالب په موجودیت کې موږ که چېرې ورته متوجه اوسو، زه داسې غواړم چې ټول ولس باید راځي چې موږ ملي دریځ ولرو. زه خپل ځان لپاره نه وایم زه خارج کې اوسېږم، زه به ارام یم، هغه ولس چې هلته پرو د هغه زه د هغوی جز ځان ګڼم بولم او د دې په څنګ هغوی ما فامیلان دي، موږ وروڼه دي، موږ خویندې دي، باید چې د هغوی درد موږ احساس کړو. راځئ چې د یو نیم دوستان چې خارج کې ستا هغه د طالب صفتونه کوي، خو که چېرې دومره صفت کوي ته لاړ شه خپل بچا سره عمل کړه 2 ورځې تېرې کړې بیا تا ته معلومېږي چې د طالب په موجودیت کې د هغوی په موجودیت کې خلک څومره مشکلات لري. بنا تاسو اوس وګورئ چې د طالب په موجودیت کې کومکونه په افغانستان کې بند شوی یو طرف، حتی اوس وګورئ چې د طالب په موجودیت کې دغه د پاکستان سره چې تجارتي راکړه ورکړه درلود دغه بند شوی ده. په دې کې هغه متضرر موږ غریب خلک ورسپې کې شوی ده او دا کومکونه لکه وړي او د دې په څنګ کې وریجې دغه قیمتونه ګورل ور شوی، د دې په څنګ کې دوایانې دغسې نه پیدا کېږي او کوم صادرات چې موږ یې درلود هغه صادرات بند شوی او ایران ته موږ صادرات نه لرو، چین ته یې نه لرو، روسیې ته یې نه لرو. دا باید په واقعیت سره ووایو او د دې په څنګ کې کوم قیمتونه چې موږ ته ارزان تمامېده پاکستان له خوا نه موږ ته ډېر ارزان تمامېده او مال هم چې راتله دغسې نو بنا د دوی د سیاست د ضعیف د سیاست موجودیت له ادرسه همدغسې چې دروازه وتړل سبا ته ایران سره تړل کېږي، بله ورځ چین سره د مسکو سره تړل کېږي، همدغه پاکستان چې د دوی حامي و د دوی معنوي پلار و وګوره چې اړیکې سره خراب دي. ښاغلی صدیقي خو اوسني واکمنان ګاونډیو سره په ښه توګه روغه جوړه نه کوي، د نړیوالو رسمیت بابیزه ګڼي، کور دننه د افغانانو لخوا مشروعیت هم بابیزه ګڼي. نو فکر کوئ چې پایله به یې څه وي؟ لرلید یې څنګه وینئ؟ پایله به همدغه وي چې زموږ ولس تدریجي مرګ سره موږ مواجه یو. لکه څنګه چې طالب په موجودیت کې سرمایه د افغانستان وتښتېده، کدرونه د افغانستان وتښتېده، خارجي مؤسسات خپل فعالیتونه بند کړي، خارجي کومکونه په افغانستان لپاره نشته او دې په څنګه اړیکې سره خرابې شي. دلته یوازې متضرر کېږي زموږ ولس. معدنونه د دوی په لاس کې ده، د معدنونو د پیسې نه دوی خپل ځان لپاره عیش و نوش کوي، ودونه کوي او جایدادونه اخلي او د دې په څنګ کې افراطي مرکزو سره دوی همکاریانې کوي. حتی حقاني مدرسې چې پاکستان کې د هغوی سره دوی همکاریانې وکړي. یما ولد د لوګي نه مړ کېږي، دوی حقاني مدرسې هلته کومکونه کوي. خپله موږ که چېرې ورته متوجه سو چې دا خلک دومره افراطي ډله ده چې حتی خپله یما ولد د لوګي نه مړ کېږي او دغسې کارونه کوي. یعنې بناءً د دوی په موجودیت کې موږ به همیشه داسې فکر وکړو چې ورو ورو تدریجي مرګ سره مواجه یو. د دې په څنګ کې تقریبا داسې فکر وکړو چې 500 کاله وروسته موږ روان یو. کله چې د افغانستان نه د وطن نه تانه قدر لاړ شي او سرمایه نه لاړ شي نو طالبانیزم نه پاتې نه شو. نو همدغه ده چې د دوی په موجودیت دوی قصداً داسې غواړي چې کادرونه لاړ شي د افغانستان نه سرمایه وتښتي، چې هغه هوښیار خلک، هغه ملي خلک چې اگر چې ټول افغانان ملي مفکوره لري، مګر بیچارهګان هغوی د دوی په موجودیت کې هغه استدلال به نشي کولی، هغه دلیل به نشي ویلی. د دوی په موجودیت کې څه فکر کوم چې موږ مقصد مواجه یو، یوازینی حل لاره چې مخکې ما تاسو ته اشاره درلود هماغه بیا لاره وي.
یعنی امیر قیام. عبدالله، ختیځو او شمالي ولایتونو کې د لا ډیرو ورښتونو اټکل هم شوی. تر اوسه څه شمېر لارې تړلې دي؟ بالکل د 21 ولایتونو کې د سبا لپاره او د نن شپې لپاره د واورو او د ورښتونو اټکل شوی دی. که څه هم د شمالي ولایتونو لار خو په بشپړ توګه سالنګونو کې بنده ده او له دې سره ځینې داسې راپورونه هم ورکول شوي دي کله چې دغه لار بندیږي یا که د دغسې پیښو پر مهال باندې، نو په شمالي ولایتونو کې د ځینو خوراکي توکو قیمتونه هم لوړیږي. د دې ترڅنګ په نورستان ولایت کې او همدارنګه کونړونو کې هلته چې واورې شوي دي، د ځینو ولسوالیو لارې بندې شوي دي. اما طالبانو د طبیعي پیښو پر وړاندې مبارزې وزارت یا ادارې هغې اعلان کړی دی چې په ګڼو ولسوالیو کې دوی د تګ او راتګ لارې خلاصې کړي دي. همدارنګه غزني څخه هم راپورونه ورکړي میدان وردګو کې چې هم لارې بندې وې، چې هغه لارې هم ځینې لارې خلاصې شوي دي. خو په حقیقت کې هغه څه ته چې اړتیا ده یا اړتیا وي چې مخکې د دغسې پیښو، ځکه مخکې چې صدیقي صاحب اشاره وکړله د مصنوعي ځیرکتیا وخت دی، نو طبیعي دی چې دا به له وړاندې څخه اټکل کېدلی سي چې طبیعي آفتونه به په کومه کچه باندې وي او په کومه کچه باید ورته چمتووالی ونیول سي. خو متاسفانه هغه ډول چمتووالی ورته نه ونیول سوی، ځکه دومره کسان کیدای سي دا خلکو لپاره ډېر کم ارقام وي، اما دا ډېر لوړ ارقام دي چې په 2 ورځو کې یا په 48 ساعته کې دومره کسان هغوی خپل ژوند له لاسه ورکوي او له 100 څخه اضافه کسان هغې ټپیان کېږي، 1500 په شاوخوا باندې کورونه ویجاړېږي. نو دا په واقعیت زړه بوژنونکي ارقام دي په 48 ساعته کې، او کیدای سي دا ارقام نور هم لوړ وي، ځکه په ډېرو ساحو او سیمو کې چې هلته خلک ژوند او زندګي کوي هلته هیڅ ډول ټلیفوني خدمات او انټرنیټي خدمات نشته. کیدای سي دا هغه وروستي ارقام ونه اوسي، ځکه په ډېرو هغو غرنیو سیمو کې چې خلک ژوند کوي هلته ډېر سختې واورې شوي دي او لارې بندې دي او ممکن خلکو ته تلفات هم اوښتي وي. خو دا چې له وړاندې څخه آمادګي نه ونیول شوې، نو ځکه دا تلفات رامنځته شول. یو کراسو مثلا د کونړ د زلزلې ځپلو کسانو په اړه باندې چې څو میاشتې وسولې، هغه کسان ډېر کم کسانو ته ځینې کورونه جوړ شوي وو، اما ګڼ کسان اوس هم په خیمو کې ژوند کوي. په خاص توګه د نورګل درې خلک هغوی په خیمو کې ژوند کوي. نن ځینو سازمانونو د هغوی ویډیوګانې د هغوی وضعیت هغه په ټولنیزو رسنیو باندې خپاره کړله چې هغوی په ډېر بد وضعیت کې دي او د دغه واورو د اورېدو له امله کونړ کې اوس هم د ځینو ولسوالۍ لارې بندې دي. هلته روغتیایي خدمات کم دي، د روغتیا پالانو ورتګ هغه کسانو ته کم دی. نو که یو څوک خپل په ځان باندې فکر وکړي چې په یو داسې سختو شرایطو کې چې هغه په خیمه کې ژوند کوي او د خیمې د پاسه هم 22 واوره اورېدلې وي پرته وي او هلته نه د ګرمې جامې وي نه ګرم خواړه وي، نو په واقعیت وضعیت اندېښمنونکی دی او خلک همدا هیله لري چې د راتلونکي لپاره که احیانا دغسې طبیعي پیښو سره خلک مخ کېږي، هغه کسان چې مسؤل وي هغوی باید ورته چمتووالی ونیسي. خو که څه هم تر اوسه پورې هیڅ ډول زده کړه له دې مسایلو څخه نه دي شوي، ځکه په افغانستان کې په تېرو 3 کلونو کې موږ سخته خونړۍ زلزلې لرلې. د دې ترڅنګ په ځینو ولایاتو کې سیلابونه لرله چې خلکو ته سلګونه کسان د دغه طبیعي پیښو له امله هغوی تلف شول، هغوی ژوند له لاسه ورکړ. خو بیا هم زده کړه نه ده ورڅخه شوې او هغه لاره چارې باندې هیڅ ډول کار نه دی شوی چې څنګه باید د یو انسان ژوند وژغورل شي. ښاغلی صدیقي، د وړاندوینې خبره د یوې خواته وي، خو دا چې کله یوه پیښه رامنځته کېږي، یوه طبیعي پیښه رامنځته کېږي، ډېر لوري پکې ګرم ګڼل کېږي او پکې مسؤلیت هم لري. لکه همدغه خپل خلک چې قرباني هم بیا پکې ګرځي. خلک د لا ډېر بشري ناورین مخنیوي یا لږ تر لږه لږوالي کې څه کولی شي یا څه ونډه لوبولی شي؟ دغه به فکر کوم ستاسو ویناوې به ورته مرسته وکړي. لږ تر لږه راتلونکو ورځو کې چې مشرقي ولایتونو کې یا ختیځو ولایتونو کې د ډېرو ورښتونو او سیلابونو وړاندوینه شوې. مننه کوم. کور ودان خیر اوسې. اول خو د دولتداري وظیفه دا ده، دوی باید په دې پوه شي چې د افغانستان چې د غرونه
کله چې جیولوژي په جیولوژي کې داسې ویل کېږي چې د افغانستان غرونه د ځواني په حالت کې نه دي، د ځواني په حالت کې دي نه د رشد په حالت کې ده. لکه څنګه چې انسان رشد کوي دغسې غرونه رشد کوي. نو بنا دلته په افغانستان کې زلزلې ډېر زیات واقعات پیښیږي. د دولتدارۍ اصول دا ده چې باید په ټول افغانستان کې ولس ته باید دا توجه دا باید ورته وویل شي چې تاسې په غرنۍ ساحه کې د آبادۍ نه باید تاسې مخنیوی وکړئ. د لپاره چې دغه ساحو کې اکثرا په افغانستان یو غرنۍ ساحه ده او دلته زلزلې ډېر رامنځته کېږي، تاسې باید کې طرف نه شئ. یو د دې په څنګ بل چې دا دولتداري باید وظیفه دا ده چې مثلا پیشبیني کېږي د راتلونکي کال لپاره چې په دغه ساحو کې دغسې ورښت او دغسې طبیعي حوادث رامنځته کېږي. بنا وظیفه د دولت دا ده چې ولس سره باید موضوع شریک شي، د جومات ملا سره چې ولس سره شریک وي، ملک سره، مکتبونو سره، ځوانانو سره، مدني فعالانو سره. اوس خو انټرنیټ هغه ځای کې چې نشته، انټرنیټ کې نشته. په دغه ترتیب باندې موږ کولی شو چې دغه د دې مخنیوی تر اندازې پورې وکولی شو. او د دې په څنګ کې مهمه موضوع دا ده چې صحي ټیم ډېر موجودیت یې ډېر مهم ده. مګر موږ د طالب په موجودیت کې زه فکر نه کوم چې دغسې تدابیر د لپاره موږ نشو نیولی چې د طالب کله چې ته ورباندې بحث وکړې هغه درته وایي چې عصري علوم هغه کفر ده او فلان ده او بستان ده. حتی د طالب په موجودیت کې دغه د عصري علوم موضوع رامنځته شو. کله چې عصري علوم دا ټول درته وایي، اسلام درته وایي چې تعلیم در باندې په ښځو هنر باندې وړاندې فرض ده. دا که مولا که طالب واقعا دین اسلامي واقعا معلومات ولري، دا یې دغه اسلام او تفسیر د ساینس له نظره متعاده کړي، دوی په خپله پوهېږي چې اسلام په دې هره موضوع کې څومره معلومات لري. مګر متاسفانه چې دغه انسان جوړښت دا چا پیدا کړی؟ الله تعالی پیدا کړی. نو بنا نه دا په دې باندې چې د دې موجودیت باندې چې موږ څېړنه کوو آیا دا کفر ده؟ نه هی باید پوښتنه. مګر طالب په موجودیت کې زه فکر کوم کله چې حتی د هواشناسي موضوع کله چې تخنیکي خلک چې ورته ووایي چې دغسې رامنځته کېږي هغه وایي چې ته کافر شو، دا دروغ ده، فلانکی ده، بسنګ. ولې د لپاره چې هغه خو نه په دین کې معلومات لري او نه په علومو کې معلومات لري. بنا د طالب په موجودیت کې زه فکر کوم چې دا به امکان لري. اوس غوښتنه مې د ولس نه دا ده چې لکه څنګه چې تاسو ته ما اشاره درلود چې دغه ټکو باید موږ په نظر کې ونیسو او د دې په څنګ کې موږ سره انټرنیټ شته، موبایلونه شته، حداقل 10 ورځې مخکې موږ ته د هوا حالت معلوموي، د ورښت او اندازې کله چې ورته وګورو حتی د اندازې د سانتي د ټولو موږ ته معلوموي چې د شمال اندازه موږ ته معلوموي، د سیلابونو موږ ته معلوموي، حتی د زلزلې مخنیوی د دې موضوع باندې هغه کېږي. تاسو لطفا په هغه کلي کې په هغه ساحه کې چې خلک چې تعلیم یافته وي په عصري علومو باندې معلومات ولري هغه د باید ولس سره شریک چې دغسې مسایل راتلونکي ته باید ورته متوجه واوسو. بنا زه فکر کوم چې مخنیوی به لږ آسان وي. او د دې په څنګ کې حداقل موږ یو څه باید په کور کې یو څه اوله کومکونه باید ولرو چې څنګه وکولی شو چې هغه فامیل سره کورنۍ سره همکاري وسي. او د دې په څنګ کې حداقل ولس باید دولت له خوا نه اوله کومکونه باید ټول هغوی لپاره باید ورسره شریک شي چې تر څو هغه که چیرې هېڅ صحي پرسونل نه وي حداقل دوی پخپله وکولی شي چې هغه اوله کومکونه خپل هغه همسایه سره هغه کلي کې چې تر څو چې صحي ټیم ورته رسېږي چې حداقل دوی څنګه وکولی شي چې د انسان د ژوند نجات لپاره یو څه همکاري باید ولري وکړي. متاسفانه چې دغسې همکاریانې دغسې معلومات نشته. ولې کله چې تعلیم نه وي تعلیم نه وي دغسې بدبختان رامنځته کېږي. او د دا ټوله موضوع بیا هم رامنځته کېږي د موجودیه نظام په حاکمې ډلې. ولې د لپاره چې د دوی معرف وزیر هغه قوارې ته چې ګوري قوارې بیخي د لیدو وړ سړی نه او بیا زوی ته کمیشنکاري کوي، فحشا کوي. نو هغه څنګه د معرف په اړه توجه وکړي؟ د دې په څنګ کې تحصیلات عالي وزیر ته وګوره هغه داسې قوارې څه معلومه ډم غوندې یو شی بس برابر ده په پوهنتون کې به دغسې ګرځي او دغه بیچاره په دې څه پوهېږي چې تعلیم څه معنی او وطن څه معنی. نو دغسې خلک متاسفانه چې داسې یو بدبخت خلکو په لاس کې د وطن اوس سپارل شوی ده او چې اوس دوی د څه ګیله اوس یوازې ګیله باید موږ خپله باید ځان جوړ کړو او د دې شرایطو لپاره باید آمادګیانې ولرو. او غوښتنه مې د ولس نه دا ده چې اوس هم لا ډېر وخت ده په دې ژمي کې باید هغه مسایلو ته فکتورونه چې ما اشاره درلود او تاسې هغه ته توجه وکړئ. د دې په څنګ کې وخت ډېر کم ده. تاسې کولی شئ چې انټرنیټ نه حوادث طبیعي حوادثو آمادګیانې چې دغه باید تاسې لږ مطالعه کړئ، لږ ورته رسیدګي وکړئ. او غوښتنه مې د ولس نه دا ده، مشوره مې هغوی لپاره ده چې د طالب په موجودیت کې داسې هېڅ کله د دوی نه د کومک توقع ترې وکړئ نه د همکاریانو توقع ترې وکړئ. هغه د لپاره چې کومکونه تاسو په نوم باندې کېږي دوی خپل فامیلان ورته معرفي کړي، خپل کورنۍ ورته معرفي کړي. زه ډېر دقیق معلومات چې مؤسساتو خارجي مؤسسې ته او نورو ته
بس ورته وایي چې دا ما خلک به مقررې کومکونه ما فامیل ته به ورکې او هر څه چې دا بس د دوی د نورو په ټول افغان ولس ښاغلی صدیقي تاسو د اوسنیو چارواکو بې غورۍ او بې پامۍ په اړه وویل خو خلکو ته به پوښتنه رامنځته شي چې د اړونده مسؤلینو ونډه او دنده دا ډول حالاتو کې څه ده؟ عادي حالت کې که چیرې مسؤله چارواکي وایي څه یې باید کړي وایي؟ دلته کله چې نظر عمر فاروق وایي چې په هره موضوع چې دا هغه مسؤول هغه مکلفیت لري مسؤلیت لري په ټوله معنا باندې حتی دا کیسې یو هغه یو کوچی یو دهقان او یو کوچی ورته راځي ورته وایي چې دغه ایتا پول چې دا د ایتا له لاسه د ایما د پسه هغه خپې زوبل سوی دا باید د دې جواب تو وایي پیښه په بغداد په عراق کې شوې ده او د حضرت عمر ته راځي یعنی هغه د ګیروان نیسي چې ته واري حاکم ته وي ایتا الله سره کار شوی ده که تا پول سي جوړ کړی وای دغه حالات به نه رامنځته کېده بنا زه چې دا اوس چې د اوسنۍ شرایطو کې کله چې طالب ته تو جنګېدی جهاد یې د چوکۍ لپاره وکړه د مادیاتو لپاره وکړه او ډېر شوقي د چوکۍ وي اوس باید ولس ته باید جواب ولري ولس ګوره تا د مالیات زښت ډېر د اندازې نه زیات مالیات درکوي ټکس درکوي او چپ درته ولاړ ده تا چې په خپله مکتبونو به تا انفجار انتحار کول پول به د خرابوله د پای برق به د ویجاړوله اوس دا ولس هېڅ کار هم نه کوي نه تخریبات کوي نه ښه نه بد اوس هم بیچارهګان اوس هم چپ ده غواړي چې نور ته څه غواړي نه د جنګ طرفداري هم نه کوي اوس حد اقل ته خو لږ احساس د مسؤلیت وکړه دومره غلاوې تا وکړه او د نن وروسته لږ خو توجه ورته وکړه خو اوسني واکمنان ادعا لري ښاغلی صدیقي چې دوی رسېدنه کوي که چیرې رسېدنه ده کړې وای اوس چې یوسف چې لکه څنګه چې حمیم صاحب ورته اشاره درلود د ویډیو په اړه باندې د کونړ په موضوع باندې کله چې کورونه ویجاړ سو زلزله ځپلو لپاره یو ځای ورته مشخص سو هغه کوم په هغه کې دا کومکونه چې دوی لپاره وکړه مثلا هر یو ډونر چې دوی باندې غاګو کې یا تجار غاګو کې چې دومره کومک در کوم آیا اول خو دوی نه باید پوښتنه کړې چې پیسې راوړه کې نه راوړی مطبوعاتي کړی وای یو او دې په څنګه ډېر کومکونه ترلاسه کوي ولې دوی د خلکو لپاره کورونه جوړ نه سو ولې نن هغه خلک زلزله ځپل چې اوس په ډېر بد شرایطو په خیمو کې پراته دي او دوی نن داسې ورځې تېرېږي یو خو کور لاسه ورکړه او د دې په څنګ کې تا د دوی په نوم باندې ډېر پیسې ترلاسه کړې ولې دا کومک دا کورونه ورته جوړ نه کړي او د دې په څنګ کې زه د ولس د هغه خارج کې چې هغه دوستان ژوند کوي دغه نه دا غوښتنه دا لرم چې لطفا کومکونه چې کوي په خپل شخصي خلکو ته وکړي دغه یوټیوبران چې دوی د تاسو نه پیسې ټولوي تاسو باور وکړئ چې ډېر دقیق معلومات لرم چې په سلو کې 10% نه مصرفوي یوازې یوټیوب کې جوړي بس او ایتا هغه ایتا پیسې ایتا زه ډېر نومونه نه غواړم چې نومونه ولغه تا نومونه ما مزه معلومات هم پیاړه لرم د هر یو پاړه باندې لطفا پیسې غوته مو ورکوي په خپل مستقیم وکړي دغه یوټیوبران چې دی دغه تاسو خلک تاسو پیسې د خارج نه خلک اخلي غوي باندې 10% نه مصرفي 90% جيب ته اچي متاسفانه نو د دې په څنګ کې اوس کې چې موږ ولس نو سو کې څومره قربانیان وکړي موږ ولس به قرباني جو تکات کسو دا خو د حاکم ډلې د دولت مسؤلیت دا ده چې باید په دې اساس په اساس وخت دا دوی باید هغه مسؤلیت ادا کړي وای متاسفانه چې د دوی په موجودیت کې هیڅ نوع همکاري نه ده شوی ماته اوس وګوره مثلا د کونړ موضوع ده غاسي اوس وګوره چې دغه په واور په حالات کې چې اوس وګوره شپېته نه زیات پیښه شوې او تاسو باور کړئ دغه ارقام چې دوی خي دوی د ولس در لپاره نه کوي دوی حتی قل د لپاره کوي چې د کومکونو دوی ترلاسه کړي د زلزلې لپاره چې کونړ کې د پیښه رامنځته شو د ارقام د لپاره دوی یادول چې حتی قل دوی کومک ترلاسه کړي ښاغلی صدیقي دغه شمیره چې لومړنۍ شمیره هم ده بشري مسئله ده ستره بشري مسئله ده یعنی د افغانستان جغرافیې پورې نه مختص کیږي کله چې د بشر مسئله رامنځته کیږي نو د ټولو مسؤلیت ورته ورګرځي د اړونده سازمانونو او بنسټونو مسؤلیت دلته څه دی او فکر کوئ چې څومره دغه مسؤلیت او دغه دنده پر ځای ترسره شوې ده زه کاملا خورې در سره موافق یم تاسو سره زه موافق یم خو مشکل اساسي مشکل دی که دا کله چې کومکونه کېږي مثلا د جمهوریت په وخت کې کله چې کومکونه کېده مطبوعات به ورته موجود وو مدني فعالان به ورته موجود وو د کلي ملک او نمایندګان ټول به ورته موجود وو تر زیات اندازې پورې پروسه به شفافه ده دغه خارجي کوم اساس چې کومک لخوا کېده کومکونه به دغه لخوا کېدله الف نه دریا پورې مګر متاسفانه چې دا اوس د خارجي دوستان یا مؤسسات چې دوی یو خو مؤسسات ډېر اکثره د وطن وشړل یو بهانه بل بهانه دوی موضوع ده چې دوی چې کله کومکونه رامنځته کېږي دوی خپل د افغان ولود د خوب ګوتنه دوی نیولای
ولس دنیا باندې هغه کوي چې بشري ناورین رامنځته شوی د دې کې دا موږ سره کومک وکړي کله چې کومک کېږي دا ټول دوی خپل ځان ته وړي بنا اصلي متضررین ته نه رسېږي لکه څنګه د کونړ لکه د نورو او طبیب او عادت چې رامنځته شوی او د دې په څنګه دغه چې خارجي دوستان وګوري چې د مطبوعات موجه کړه کومکونه نه رامنځته نه رسېږي ولس ته او ولس هم دغه چغې وایي چې لطفا د کومکونه تاسې مه کوئ د لپاره د کومک موږ ته نه رسېږي دوی ته رسېږي حتی ولس په دې باندې خوشحال ده چې خلک د کومکونه د راوړل شوی د لپاره چې کله چې ماته نه رسېږي دوی ته د ورسېږي او دوی ځان مستحق بولي بنا یو د هغه فکتورونه چې د نړۍ چې نه غواړي دوی سره کومک وکړي هغه دا ده چې وی په دې پوه ده ولس هم دغه توقع لري چې لطفا د کومک یې بند کړي دوی په خپله دغه ټکو ته متوجه شوی ده یو د هغه کومکونه چې نړۍ له خوا نه بشري حقوقونه باید کېده او د دې په څنګ کې چې سرحد وپېژني باید چې د انسانیت او د کرامت انسانیت په نوم باندې باید کومک ورسره شوی وي د تاریخ په موجوده کې دغه کار بند شوی دی یعنی متاسفانه چې اوس ګوره دا مهاجرین چې د کله چې باور کوي د هغه مهاجر د ایران راغلي ما پوښتنه وکړه چې د تاسو د مزه کې تر ورسېد د پیسې باور وي نه ماته مزه کې راغلي نه پیسې دا ټول مطبوعاتي خبرې د ولکه هیڅ ما سره وایي کومک هم شوی مننه ښاغلی صدیقي راځئ د مرستو په اړه زموږ همکار عبدالله څخه وپوښتو چې د سږ کال ژمي کې د نړیوالو مرستو څخه څه شمېرې یا معلومات لرو طالبان خو هغوی د خپل د تیر کال ځینې معلومات دوی وړاندې کړل چې دوی سلګونه زره کورنۍ ښیي چې د هغوی سره نقدي مرستې کړي دي د دې ترڅنګ په ځینو ولایاتو کې دوی ځینې ښارګوټي اعلان کړي دي چې د هغه کډوال چې له ایران او له پاکستان څخه افغانستان ته ستنیږي هغوی ته د سرپناه لپاره ځمکې ویشي او په ځینو ولایاتو کې دوی عملا دا پروسه پیل کړې ده دا چې څه ډول به وي خو تر ډیره پرې معلومات نشته خو دوی په رسنیو کې دا اعلان کړي دي د دې ترڅنګ د طالبان چې کومې مرستې اعلانوي هغه ډېرې مرستې هغه د بهرنیو سازمانونو لخوا څخه ترسره کیږي او دا مرستې بیا پر هغوی باندې ویشل کیږي مخکې چې د یو موضوع ته صدیقي صاحب اشاره وکړله مثلا چې د هغه کسان چې مسؤلیت لري د هغوی ونډه څه ده چې مثلا د دغسې پیښو په اړه باندې مخنیوی وسي یا کار ورته وسي کله چې څو ورځې مخکې 2 ورځې مخکې واورې پیل شولې د طالبانو د پیښو پر وړاندې مبارزې ادارې رئیس چې دی نورالدین ترابي هغه یو ډېر ضعیف هدف مې دا دی چې د ډېر سن و سال عمر لرونکی سړی دی نو هغه ماهیپر ته تللی و او عکسونه یې پر ټولنیزو رسنیو باندې خپاره کړي وو هغه خپل د یو بل چا اړتیا درلوده چې یو بل څوک هغه د ده ته وژه ورکړي یعنې دی تر لاس ونیسي او هغه مثلا د ساحې ته راولي دومره ضعیف دی مثلا عمر یې لوړ دی نو د دې پر ځای که هغه کښېني هغه یو د بیړنیو حالاتو یو اداره یا یو کمانډ سنټر جوړ کړي د ولایاتو معلومات ترلاسه کړي او هلته عاجل اقدام وسي هغه که د دوی نظامیان وي که هوایي کسان وي چې هغه چورلکې په واک کې لري هلته خلک ورسیږي نو هغه به شوی او که دا په ماهیپر کې راځي او دلته درېږي یو څو عکسونه اخلي او دا مسله د ډیرو خلکو د انتقاد سره مخ شوله پاتې سو د مرستو مسله ډېر کسان هغوی زموږ سره ځینې ثبتونه شریک کړي دي چې اکثره مرستې د طالبانو د خپلو خپلوانو ترمنځ ویشل کیږي او هغه کسان چې مثلا هغه که په ولسوالیو کې دي صحیح دي یو اندازه مستحقو کسانو ته رسیږي خو یو اندازه د ځینو چارواکو خپلوانو ته رسیږي او ځینې داسې راپورونه هم شته چې هغه ادارې او مؤسسات چې باید مرستې وکړي یا هغوی مثلا کوم پلان او برنامه چې لري نو طالبان د هغوی لپاره خپل لیست وړاندې کوي او ورته وایي چې دومره اندازه به زموږو کسانو ته ویشي او دومره اندازه به چې کوم تاسو سروې کړې د هغه کسانو ته ویشل کیږي نو له دې څخه ښکاري چې دا هر څه عادلانه نه دي او د دې د څار لپاره چاته حکم نه ورکول کیږي ځکه نه مدني فعالان شته نه نور داسې ادارې شته چې د ولې پوښتنه ځینې وکړي نو په داسې حالاتو کې ډېر کسان چې مستحق دي هغوی له مرستو څخه پاتېږي او د هغوی ژوند ورځ تر بلې خراب وضعیت ته روان دي مثلا په تیرو 2 کلونو کې په میلیونونو کډوال افغانستان ته راغله یعنې هغه د فقر د کرښې لاندې چې ژوند کوي د هغو فیصدي
نور هم لوړه سوله، ځکه په میلیونونو کډوال نور هم راله او هغه داسې کډوال نه و چې هغوی د ډېر غټ تجارتونه او کاروبارونه درلودل او هغه د بیا راسي افغانستان کې سرمایه ګذاري وکړي. هغوی هم ټول غریبکار کسان وو. نو له دې څخه ښکاري چې کوم کسان چې مرستو ته اړتیا درلودله د هغو شمېر څو برابره نور هم ډېر سو او د دې کسانو ته مرستې رسول، د دې کسانو ژوند منیجول دا یو پالیسي ته اړتیا لري او تګلارې ته اړتیا لري چې ډېر کسان هم دا انتقاد کوي چې دغه ظرفیت اوس افغانستان کې موجود نه دی او کوي هم متاسفانه په ډېرو حالاتو کې د ځینو کسانو مخه نیول کېږي چې هغوی کوم کار د یو چوکاټ یا د یو اصولو له مخې ترسره کړي. نو طالبان هغوی خپل شمېرې او ارقام اعلانوي، حتی هره میاشت، هره اونۍ او هر کال دوی سلګونه زرګونه کورنۍ او کسان دوی اعلانوي چې له دې سره مرسته کوي. مثلا تېره شپه یو راپور طالبان ورکړی و چې په کندهار کې 20 میلیونه افغانۍ نغدي پیسې په اړمنو کسانو باندې ویشلي دي، هغه کسان چې له پاکستان څخه افغانستان ته راغلي وو. خو د دې پیدا کول ډېره ستونزمنه ده په داسې حالاتو کې چې دغه 20 میلیونه افغانۍ آیا په واقعیت سره هغه کسان چې مستحق دي هغوی ته رسیدلي دي او ځکه په همزمانه خلک بیرته غوښتنه کوي چې د دوی ته په سمه توګه دوی مرستې نه رسیږي، ځکه لومړی دا پروسه یو ډېر عجیب و غریب پروسه لري. یعنې د څارنې او پوښتنې څوک نشته. بالکل، مثلا د مسجد ملا څخه دوی پوښتنه کوي، د مسجد ملا بیا په کلي کې ورته کوم کس معرفي کوي چې دا غریب دی، بیا هغه که د ملا ملګری وي که د ملا شناخته وي نو طبیعي ده چې حق اولت هماغه کس ته ورکول کېږي او بیا دا لیست ځي بیا تر قومندانیو تر استخباراتو فلټر کېږي، وروسته بیا هغه مؤسساتو ته سپارل کېږي چې هغوی باید ورسره مرسته وکړي. اوس نو که په دې کې څوک مستحق وي که غیر مستحق وي، بیا هغه کله چې لیست ورته وسپارل سي مؤسساتو، هغوی مجبور دي چې له دې کسانو سره مرستې او کومکونه وکړي. خو د دوی لپاره یعنې د دې پر سر کوم داسې څوک نشته چې دا وپلټي یا څارنه وکړي او دا معلوم کړي چې دغه پیسې چاته ځي، د کومو اصولو له مخې ځي او څنګه ځي. ځکه بل ستونزه دا ده چې په ډېر یو غټې کورنۍ لپاره هم دوی ډېر ناچیز نغدي کومک په نظر کې نیولی او ورکول کېږي. نو خلک غوښتنه کوي چې په 10,000 افغانۍ او 15,000 افغانۍ د دوی د یو 10 کسیزې کورنۍ ژوند هغه په هیڅ کله په سم حالت ته نه راځي. نو خلک غوښتنه کوي چې د یو کاروبار بدلون ته اړتیا وي، خو د ملګرو ملتونو رپورټونه هم ښیي چې افغانستان کې د بېوزلۍ کچه هسکې ته رسېدلې. ښاغلی صدیقي، نه یوازې بېوزله کورنۍ د کونړ زلزله ځپلي او ګاونډیو هیوادونو څخه راستنه کړی شوي، څه اندېښنې او ستونزې لري اوس مهال په دغو ژمنیو ناوریني حالاتو کې؟ خوري په افغانستان د طالب په موجودیت کې هغه مهاجر یمنګ ولس چې واقعا هغوی چې افغانستان ته خپل وطن ته راځي، د دوی په موجودیت کې هغه امیدواریانې چې ورته شوی وو هېڅ نه ورته یو ورته نه ده شوی. مخکې چې ما اشاره درلود نه د ښارګوټي موضوع نه د کومکونو موضوع. د دې په څنګ کې زه د طالب ته دا وایم چې د عزیزي ګروپ یا د دې په څنګ نور تجاران چې تاسو ته د مهاجرو په اړه یا د زلزله ځپلو په اړه تاسو ته چې ووایي چې دومره کومکونه مونږ کوو، آیا تاسو دا پیسې تاسو خپله واخیستې که واقعا عزیزي ګروپ دا کومک نه ده کړی؟ د دې په څنګ نور تجاران چې د طالب معنوي پلار خلیلزاد هم دا ټویټ کړی و، یعنې متاسفانه چې دوی قطعا دغسې د دوی په موجودیت کې د لپاره چې مخکې چې حمیم صاحب دا خبرې وکړی او د دې په څنګ کې چې ما هم دا خبرې وکړې چې د طالب په موجودیت کې شفافیت د کومکونو قطعا نشته، د لپاره نشته چې نه مطبوعات شته نه مدني فعالان شته او نه څوک غږ جګوی سي او میم زرما ټول زما ده. یعنې په دغه اساس وخت کې خو بیا هم ښاغلی صدیقي دغه ستونزې دغه ناورینونه یوازې د افغانستان په جغرافیه کې پټ نه پاتې کیږي، لکه موږ او تاسو چې پوهیږو د ملګرو ملتونو رپورټونه تر هر څه د مخه خپریږي. بشري ناورین څخه به هغه که د راستنه کړی شویو په اړه وي، هغه که د زلزله ځپلو په اړه وي، که د بېوزله کورنۍ د وزګارۍ په اړه وي یا نور بشري ستونزې چې په افغانستان کې دي. ستاسو په اند د کونړ زلزله ځپلو او راستنه شویو کډوالو سره چې خیمو کې بې سرپناه دي څه ډول رسیدنه د چا لخوا کیدای شي؟
په مجموع کې خورې حتی باور کې چې دلته زه یوناما خارجانو سره ما مجلس درلود، هغوی سره دا موضوع کړه چې موږ شریک کړه، بحث یې پرې وکړی چې دغه کومکونه د ځپلو لپاره لکه د کونړ مثال ما ورته ورکړ چې دغه کومکونه چې شوی دا خو ولس ته بیخي رسېدګي نه ده شوی، د دې په څنګه نورې هغوی دا خبرې وکړې چې په دې موضوع موږ هم خبرې تر زیات اندازې پورې چې دا کومکونه اکثرا چې کېږي د ولس په نوم د خپل طالب وړي خپل جیبو ته اچوي. ما وپوښتنه ترې وکړه چې دا ولس هم دغه وایي او زه هم دا وایم، ته هم دا خبرې کوې، خو دا حل لاره چې ده هغه وایي چې حل لاره دا ده چې باید نظارت وي او موږ په خپل لاس کومک په خپل لاس باندې کومکونه وکړو، مستقیم ولس ته ولاړ شو ورکړو هغه خلک چې واقعا متضرر ده دغه لیست باید ونیول شي، موږ ته راکړل شي د دولت له خوا نه یو شفافه پروسه موجود وي. مګر وایي دلته خو کله چې لیست د طالب له خوا نه موږ ته راکول کېږي او مطبوعات نشته او موږ هم ډېر غږ نشو جګولی، د لپاره چې هلته یې موږ دفتر یا تړي یا د دې په څنګ کې هلته یې موږ کارمندانو باندې فشارونه زیاتوي یا په یو طریقه باندې لکه څنګه چې خارجي مؤسسات چې ټول په افغانستان یې وشړلې بنا داسې هغه دا خبرې کېدای شي زه موږ مطمئن یم چې په سلو کې 80% د کومکونه د طالب خپل طالب جیب ته ځي، یعنې ولس ته 100% نه ځي. نو هدف دې کې دا ده چې ملل متحد هم په ده بخښنه غواړم اشاره ولرم په لاندې کې ډاکټر سره ما زه خپل د طب ډاکټر یم، ډاکټران سره ما خبرې وکړم چې دا تاسو څه هغه وایي چې کله چې د اکثره د طالب مشران چې اکثره موږ ته راځي هغوی بخښنه غواړم د بواسیر په مرض مبتلا دي. ما ورته دا څنګه وایي دا خو هغه کله چې په ماشومتوب کې چې کوم اشتباه کړی هغه تکلیف د دوی ده. نو یو کس د دوی طالب د هلک نه تر یا پورې چې مشران په بواسیر باندې اخته وي او دغسې زاړه خلک وي بدبخت خلک وي دا به نو په وطن باندې به څه غیسونه میږي موږ په ولس باندې دوی به سهر رحم وکړي او ولس لپاره به څه وکړي بنا د طالب په موجودیت کې د طالب نه هیڅ کله ګینه نه کېږي او ملل متحد هم مننه. په لاندو کې عبدالله څخه به واورو چې د خلکو غوښتنې څه دي او بیا جنبندي ستاسو وروستۍ خبرې به ولرو په لاندو کې. مهرباني عبدالله. خلک همدا غوښتنه کوي چې تر ټولو ژر تر ژره هغه کسان چې دا اوس هم بې سرپناه پاتې دي هغه که په کونړ ولایت کې دي یا هم په نورو ولایتو کې د هغوی کورونه نړېدلي وي او هغوی په لارو کې پاتې دي. همدا اوس د طالبانو د دفاع وزارت ځینې اعلامیې خپرې کړي دي چې دوی په بادغیس کې په فاریاب کې او په ځینو نورو ولایتونو کې دوی په واورو کې بند کسان ژغورلي دي. نو له دې څخه معلومیږي چې اوس هم خلک له واورو څخه لاندې دي، خلک په لارو کې بند پاتې دي او جالبه دا ده چې 2 ورځې وروسته طالبان دا خلک ژغوري. نو له دې څخه معلومیږي چې کېدای شي خلک طلب سوي وي او د خلکو غوښتنه دا ده چې ژر تر ژره د خلکو ته مرستې ورسول سي او دوی یو حد اقل یو داسې ځای ته انتقال سي یا دوی ته داسې مرستې ورسول سي چې دوی ژوندي پاتې سي. ښاغلی صدیقي په لاندو کې له تاسو واورو چې د ناورین مخنیوي کې څوک څه ونډه لوبولی شي؟ هم ولس په دې کې ډېر مؤثریت لري، بیا خاصا دولت او د دې په څنګ کې ولس غوښتنه هم دغه ده چې باید د پروسه د ملل متحد د نړۍ نه غوښتنه دا لري چې باید چې په ډېره شفافه توګه باید انتقال شي او هغه متضررینو ته باید ورسېږي او د دې په څنګ کې حاکمې ډلې باید د افغانستان د ولس د خوږ ګوتې نه هغه استفاده ونه کړي، غلط استفاده ونه کړي. په دې اساس وخت کې واقعا هغه کومکونه چې رسېږي هغه باید افغان ولس ته ورسېږي د لپاره چې زموږ ولس په ډېر بد حالت کې قرار لري او په نړۍ باندې زه غږ کوم چې د طالب په موجودیت کې چې ټول طالب موجود وي هېڅکله موږ افغان ولس به ښه ورځ ونه ویني. بناءً د دوی نه مو دا ده چې د طالب په موجودیت کې تاسې تجدید نظر وکړئ او د ولس نه مو دا غوښتنه ده چې خارج کې اوسېږي او داخل کې اوسېږي. غوښتنه مو دا ده چې راځئ چې ملي قیام وکړو لکه څنګه چې موږ تدریجي مرګ هم مبتلا یو، راځئ چې په یو ورځ سره مړ شو او یا د دې خلکو نه موږ نجات پیدا کړو. مننه. زموږ فرانسې څخه زموږ خبریال عبدالله حمیم او د پخوانی مشرانو جرګې مرستیال محمد آصف صدیقي له ګډونه مو نړۍ مننه. د سپړنې خپرونه مو په همدې ځای پای ته رسیږي. ستاسو څخه غوښتنه کوو چې د افغانستان انټرنیشنل راتلونکې خپرونې هم وګورئ او ویې څارئ. تر بیا ښې چارې.